بخنه غواړم ما تم کو نه کی تاسو تاسو زمل مزه کې پاتې کیګم تاسو د ګلوغ ته پلار سره راغلی یې مت قسمت نه هغه راغسته ما تاسو دلته خوشاله نه ښکاری وجه ویلی شي په زړه کې مې یاره او په مزغو مې بوج پروت دی تاسو شاعري سره شوق لرئ جی بس لږ ډېر مونږ خو اصل کې ناکامه او نامراده مین یو خبرې خو ډېرې خوندورې کوئ راځئ کینئ تاسو د حکیم صاحب خپلوان یې نه نه الله دې داسې وخت نه راولي داسې ولې وایې خیر دا خبره پرېږده یو دا ووایي چې تاسو غرمه کې دلته ناستې څوک یادوئ ستاسو غوندې د ناکامۍ او نامرادۍ ګیله د ګلونو نه کوم ښکاري موږ دواړه د یوې کښتۍ سوار یو شغله راوال وتله د دې خبر نه خوشبو واپس راله د دې سفر نه ډیر جور ذوق لري بس صدا سي حالاتو سره مخ يمه تاسو ما ملامت کوي داسې څه خبره نشته تاسو اون ویل چې د حکیم صاحب سره مو سخ پلولی ده هغه زما اصل کې زما د پلار ملګری دی حکیم صاحب او تاسو زه د ډاکټر خالد د ترور لور یم ښه ښه صحیح نومره ته خپل ویلی شي او بالکل ولې نه ما ته نه جموي ستاسو څه نوم دی زبیده کوروالا راته د مینې نه زوبی وای ښه زوبی کولې نوم دې بالکل ستا په شان هدي وکړو چرته تلې وې ته یره ډاکټر خالد سره ملاوی کو د ګل روخ پاکله معلومات کول دي یو خو ست اخر لري دوه خوبه وسته ما ټول اش پست اخر لري د لور مزه خکاری چې ریسرچ کوم او پیج دکړې دما او دا هم درته وایم چې ستا د مرینه یو سل 55 بدل وازونه راخی چی بک بک مکا وا راځه ډاکټر خالد نه تپوس کو ما کتلې دې نشتا غلطا او کې دېشي څه مطلب یاره نه غلط نه خبر لوفر ځوانا یاره زه د تیرو دوه ګینټو نه ستا د راتلو انتظار کوم زما غم پرېږده او دا ووایا د ګلرخ څه پته ولګېده او کنه د ګلرخ که تا سره دومره غم وې کنه نو داسې به بېغمه نه وې پروت نو څه د کراچۍ په کوڅو کې ګلرخ ګلرخ نارې ووهم پاسېدو سره د ډاکټر خالد د معلومات نشو خستې سه دا کار کچري تاسو کوله نو تاسو زلالت کې با زیاتوالی نه راتلو زلالت ولی زلیل کېږي خو با نور په سوي هله نمک حرامه ناشکر انسانه د کونتر په کوټنې کې اوسېدو والا ته په کور کې زې ملاو شو او دوار ته ذلت وای وجه ویل تاسو تاسو کور څخه د کوټنې نه کم نه دی کپ دو منټو کې دننا تا دا زه پرې نه خو دو نو زه په دا کور پرې دم لاړ بشم ستاسو په مونږ ډېر غټ احسان وي دی
دیکھ اور کی تاتا زما پا وجہ عزت ملاوی گی ما تا صرف گلرخ پکار دا پتا گا خلے ماخلے زما دلو نم زما ٹول زخمون تازا کی گی ننو بیازل آسونو تڑم ٹوپے پسر کم استاد دلو نم واخلم خوشحال ہو سے بچے بیا بیا راتا دا گل رخ خیالو نرازی اور اندر بھی داغی سا پتو لگی دا پتا نیشتا چرتا بے تیرہ کڑی ٹولا راز یہ رو اندر بی بی تاسو داغی اس فکر مکاوی اگر دیر تیز جینے دا اگر بزان لسن اسے بندو بس کڑی وی ما تا غور وقت داغی دا مورا پلار خیالو نرازی زکیے زدوم را بے سبرم نو پا غوی بس تیری گی یرا غی خوم دلتا پاتی کی گی اون پا دی کور کے رندار بی بی اگر بکر پوری دلتے خالد خان ور سر وعدہ کرے دا چے گل رخ میں لوشوی نہیں اگر با دلتا ننزی اگر سر دا گل رخ رو رم دے نا خالد خان ما ته ویلیو چې هغه سره د ګلرخ واده کېدو والو د ګلرخ هغه سره واده کېدو والو هغې به په زور واده کوله نو ځکه خو د کوره وتښتېده د ګلرخ واده نجم سره کېدو والو خو نجم لیدو سره داسې خو نه ښکارېدو پته نشته څه حقیقت دی حسین سو شو ها خالدا یار د ګل رخ پته لګی دا س چې چرته داغه زما د خفیه خلکو مطابق خو د علاقے ریسټورنټ کې ناشته ده د یو مشر سره لوی خان سره او ته یو کار وکا دا غی پلار ځان سره راواله زه بس تاسو ته انتظار کوم سمدا ته ما ته د هوټل نومو پته راولېګا زه اوس درځم اوکے زه درلېګم بای زوبی دا گل رخ پتو لگی دا سا ما زر دا گل رخ خوالا بوزا چرت روانه ای لاخی صرف پتو لگی دا اس ڈاکٹر خالد روان دی دا ڈی ایس پی حسین سرا خا حقا چرت تلیوا ما تا سا پتا دا ما خو صرف دوم را ووری دا چی دا غی پتو لگی دا دا خالد خبری غلی غلی آوری آو ستا دا خاطیرا یہ آورما ستا چن غل دی ستا د وړوکوالي نه عادت ته پټې پټې خبرې اورېدل ښه عادت دی که نه دې کې ستا هم فایده وشوه زما څه فایده هسې ته هم صحیح وې ښه به دا وې که نه چې ګلرخ واپس نه وې راغلي داسې خو مه وایا الله دې وکړي چې چېرته وي ښه دې وي عجیبه یې ته یو خو ستا دپاره عذاب په خپل سر اخلم او بیا هم خوشحاله نه یې نو مه کوه زما ملګري تاسو نه تپوس کولای شم چې دومره پتا دی کې تر غختلو مقصد د ګلرخ پته ولګی دا س ا پر اختیا جی راځي زر بو ورزو او او راځي چې زو ځکه نه او د دې سړی بارے کې تاسو څه خیال دی د پړه دا به د خپلې ښځې نه ډېر ګرېږي تر دې پورې چې دی به د ښځې نه ښه وهل خوري خو د دې نه پس به هم د ښځې له یرې د هغې په خپو کې واپس پریوځي واه کمال دې وکړو ګلرخ څنګه پېژنې دا خلک حسینا ګلرخ چرته ده دنه ضرور نو بیا موږ دلته ولې وخت ضایع کوو ځئ چې ځو دنه نه ټیک ده راځئ ما تاسو دلته ودرېږي ښه دې کس ته وګوره
دے تو نشے پہ جن دے خپل زان ڈیر گلے خکارہ کئی دے دا مالک پا مخ کے بزان معصوم معصوم کوی دا حقا دا مرگ با ہر ورز نوے نوے منصوبے جوڑے دے بلکل ٹھیک وے تو تا خو کمال اکڑو خکاری چی تا خو ماسٹر کڑے پسائی کالو جی کی زتانا ڈیر زیادی امپریس شوم مننا مننا فسانہ سے خوشحال شنن فسانہ صاحب دادے دا نفسیات ڈاکٹر ڈاکٹر خالد گل رخ ہو ڈیر ذہینا او جوندے جنے دا دا دے ڈیر تیز مازغدی سڑے پہ یو دوکی پی جنی کورتزو ٹول انتظار کستا بلی نا خام خام خف فسانہ صاحب بیا با ملاقات کم تاثرہ اوکے بلا پامان اللہ پامان گل رخ لگا لار برا پی پلیز راغلی زمون د دروغو د ځان خو دنی مینه ختم شولا رختیا مخه ته راغله مکلی پیش پوهیږي نا مکلی پیش پوهیږي نا لکه هغه زه هم اون پی جندم خپل پلار زیمون پی جندم هغه خپل مینه هم هغه تای رولې شي ما نه ز پلار ایم داغي کلا هم پوچھے تو سرگوی کتلی ہم نے دیتا اس تا چرتا آغا رند شوی خونه دا نا سترگی سمیخ کاری دی چی آغی تا تا گیا وان چولا آونو زمان دا گیا خوڑولو شوک نشتا کچری آغی منگو نپی جندو نو سبا کی گی نو تاسو دیزی نلار شای او تا زبدلتا پاتی شم ترسو چی گل رخ ٹکنی چی تا یہ نو آغا کل ہم نشی خکے دے خاما خوابا ٹکشی حکیم سیب خاما خوابا ٹکشی مینا دار سغور علاج دے بیادی دا مینا نو واقع اس تو زمان مخی تلوی چستاو دا خالد تر منظر آنشم چی تا سغواری حقا ممکن ندی سا مطلب دے تا بیا دا ما یوسی خبری شروع کرلی گورا ستا دا دسی تلو سر خالد دیر غم جن وو خور غم جنو دو رزی پس بہی رکڑو او بیا بس تا خوال رات لو حقا تا سر امین کوی گل روخ هغه ما سره نه تا سره مینه کوي ته د هغه چنغلی ستا په شان نشم جوړېدی
دس دنه خالد وای ته دغه خبرې اوري ولی او زه خالد ډیر خپې جنم هغه د خپل خبره دومره پسانه په ژبه نه راولي دا خو ټول چل دی یو ته چې هغه ډیر خپې جنې نو بیا سمه ده زه به مړه شمه بیا خو به ډاکټر خالد تاسو راواده کوي که نه ګلرخ د خدای دپاره دا ته څنګه خبرې کوي که په تا چې رسه وشو د خالد به څه کیږي کاش چې زه راغلې نه وی کاش چې دې ډاکټر سره هډو ملو نه وی نه خو شو چې ته راغلې زمونږ د دروغو او د ځان ښودنې مینه ختمه شوله رښتیا مخې ته راغلل که چېرې رښتیا زمونږ د واده نه پس مخې ته راتلل نو بیا به ډېره بده وه دا غریبه به د ډاکټر خالد نه بغیر مړه شي اوس څنګه د دې کور نو زما رانی جی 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 بیگم صاحب هغه حکیم صاحب دی که نه هغه ته او نجم صاحب ته ووایا چې نن به مونږ سره ډوډۍ خورې څه نو څه هغوی به مونږ سره روټۍ خوري او دې کې بده څه ده زکیې اخیر د ګلرخ پلار دی څه پردی خو نه دی او بیا کله نه چې هغه راغلی دی نو ملاقات هم نه دی شوی ګلرخ به ځان سره واپس آئی کله بوزي زه لاړه شم جی او ته ځه زه کیې زما خو زړه غواړي چې ګلرخ هم دلته پاتې شي هغه ولې پته نه لګي زه کیې جینې مې زړه ته ډېره رانږدې شوه داسې خپله خپله راته ښکاري هغه رندار بیبي زما خو خیال دی چې تاسو هغه د هغې پلار او د هغې عشق دلته نه وشړئ بس زکیې تا به نه لیدل چې هغه جینۍ بیماره ده او نو ولې زموږ کور هسپتال دی څه نه خالد ډاکټر خو دی که نه دا خو ډېره ښه خبره ده یعنی په دې کور کې د ټول پاکستان ذهني مریضانان اوسېدی شي ځکه چې خالد خان ډاکټر دی نه ما خو بس اسې خبره بس پرېږدی رندار بیبي شکر دی چې ګلرخ کور ته واپس راله حکیم صاحب ګینې مونږ به تاسو ته ډېر ملامتو ستاسو د مینې عزت را کولو ډیره مننه خو دې کې د شرمېدلو څه خبره خو نشته کله خو د کار خبره کوئ د کار خبره به زه صرف خپلې لور سره کومه پوه شوې څنګه لوري ګلرخ ستا پلار تاته څه ویل غواړي نو تاسو زما پلار یې جی وای لوري تاسو نه پیژندم سهره خو سه اشنا اشنا ده کېدی شي په وړوکوالي کې مې لیدلې ته ولې خاندې ما داسې څه وویل ستا پېژندلو دا ته څه وایې لوري تا ته پته شته چې ستا په وجه موږ څومره غمجن یو او ستا مور خو ستا په جدایۍ کې په سکون سره اوده شوې هم نه ده مطلب زما
مور هم شته گلرخ تا زونه پیجندم ولی ما تا سره د یادولو لوس کړو گلرخ ته پلیز په خپلو مزغو دا ټیم دومره زور ماچوه زه بسم الله کې هم واخلې حکیم صاحب والی شروع کې چې د پلار د پیژندګلو نه انکار وکړو نو زما سا اوقات دی د دوو ټکو اوقات دی دی مننه تاسو هم دا مه هېروئ تاسو یې هغه عمره ذلیل کړئ وې نه پیژندئ یاره موږ خو هسې وی چې په مزغو کې څه مسله ده خو دا خو پر اختیار څه مسله ده ستاسو په مزغو کې هر وخت څه روان وې کیم صاحب تاسو د خپلې لور سره په سختۍ خبرې ولې نه کوئ ما چې کله د رشتې نه انکار کړی و هغه وخت پله تامه باندې د ظالم جابر او زورور تورونه لګولي وو خو هغه وخت ستاسو سختي غلطه وه دا وخت ضرورت دی څه غواړې زه دا غواړم چې هغې سره ختمه خبره وکړي چې زه هغه له اور لبوزم نه خبره واوره یو منټ زما خبره واوره تاسو هغې ته دا وایئ چې زه په خپلو تېرو کړو ډېر ستومانه یم ستا او د نجم واده باندې راضي یم خو زه راضي نه یم تاسو په خپله لور باندې څه قیامت راوستل غواړئ ښه نیکه ښه سمه ده زه ګلرخ سره خبرو کولو ته تیار یم او واده دپاره نه چا سره ما سره نور چا سره ګورو ګلرخ د حکیم صاحب د نجم د پیژندګلو نه انکار وکړو چرته د کسته خوی داسې نه دي کړي چرته رښتیا د دې د مزغو نه دا خلک وتي دي او که داسې وي نو ګلرخ په رښتیا د ډېر مشکل سره مخ ته او ما له په هر حال کې هغه د دې مشکل نه ویستل پکار دي تاسو زما باره کې سوچ کوئ تا ته څه پته ستاسو مخ دا وی ګلرخ ما ته یو خبره وکړه ولې تا واقعي حکیم صاحب و نجم ونه پیژندل سلی دلی پیژندلې خاکه ده ښکاري چې اول میلاو شوي یو ګوره ګلرخ اوس حالات هغه نه دي بدل دي اوس تا له دې چا نه د یارې ترخې ضرورت نشته ستاسو څه خیال دی چې زه د چا نه یارېدلی شم بالکل نه خو هغه ستا مشران دي او نجم د خدای دپاره اوس راته د هغه خلکو وکالت مه کوئ گورا تو اس دی بارہ کی سوچ میں کوا او تاسو زما بارہ کی سوچ کوئی زه اتفاق کی غونته تاسو بجوند کی راغلیم او دا وسیبه واپس لاړ شم زه تاسو را مینه نکوم دروغ وې ته تا دا خبر خپل ثابت کړی دا هم خیال کې دوه مطلب دانند چې مونږ یو بل سره مینه هم کو خبز دا پرې دا زما خواسته درته چې بیا هغه سي قدم مو پورته کوا زلا هورتا واپس زما اس نشیت لیتا کو گل رخو پا پا خواگوستر گو نجم خان تی اڑو نکدل موری اوزو سوی لیشم نیم خبر سکی سا دیدری وانو موری تاسو په دې خبرو فکر مکوي او آرام وکي کله پوره چې درې باندې د کور نیو رښوي ما آرام حرام دی زما خیال دی چې خالد به ګلرخ دومره پاسانی نه پرېږدي دی دا څه وې ته دا چې چیرې نشي کېدی
زو موس رندار بیبی سره خبر کوم موري ما خو سره خپل خیال سرګن کړو تاسو د مامي جان غم ډیرولو لپاره زی پارام کی نه یره ز سنگ پارام کی نه ستیش زما خو زړه خولې نه راغلې دي یره چرته دی داخلك شیزی بیبی ته داسې نه اسا ټول داسې د مرګ په خوب بوده دي زه کله نه بهر ولاړم کال پسې کال کوم څوک زما کال نه اوچتی پکلی پیش پوهیږي نه پکلی پیش پوهیږي نه څه سوچ کوي تاسو لاړ شئ ورشا خبرو کې ګل رخ سره زه هغې سره په خبرو کولو یریدلی یم لور ده ستاسو حکیم صاحب ځکه خو یریږم چې هغه زما لور ده اخر غواړي څه ها چې ټول عمر دلته ناسته وي راضا تو هم لاړ شو ما سره زولی یریږي غینا چرم نه تاسو خبره ده نو راځي راضا راځي یره راځي کنه ګلروخ پلیز ما شومان په شان خبرې مکوا ستا په ذهن موجود هغه په وجه ته تکلیف دی د تیریپی کول نه پس پټیک شي ولی زه ټیک نه یم یقینو کا پلیز تاس د علاج په بانه مادل تی سره وای کنا زه پویګم السلام علیکم وعلیکم السلام کی نه خا مننه ګلروخ ما تاسو لري ضروري خبره کوله جی وای ز اورم لوري ز ډیر ملامت ایم استاد ارمان مخیتا لکه د غر ولاړم کو اوس ز غواړم چې ته نجم سره واده وکا واوری دا ڈاکٹر صاحب تاسو زما پلار زما رشتہ ور کھڑے دا هغه هم دغه صاحب سره چې دلته ناشته او دیکھو په شرمیدو کې جنہ کوله هم ماته ور کھڑے دے او زه نور ستا ټوکې نشم برداشت کولی او تاسو غواړئ چې زه ستاسو دا ټوکې برداشت کوم او تاسو چې کوم سیب راولئ زما مخې ته نو زه د هغه سره نکاح وکړم یاره لورې دا خو ستا خوښه وه چې ما په منتونو او زارو قبول کړو خو افسوس زه یې په منتونو او زارو هم نه منم دا څوک دی څه کوي زه یې نه پېژنم زه د سره واده څنګه کولی شم مطلب تا ته ښه ښکاري چې دا نجم دی څوک چې ستا خوښ و زما باور نه راځي او دلته حالات داسې دي چې نه زه تاسو پېژنم او نه تاسو ما خو زه تا ډېره ښه پېژنم ګلروخ تاسو کې دیشي ټوکی کوي ټوکی ته زمون سره کوي او بل زما خدا شک دی چې ته زما په ځای بل څوک وخوي داسې ده که نه داسې هیڅ نشته ګورئ موږ په دې موضوع وروسته هم خبرې کولی شو
پلیز سمرا خو وی تاسو ڈاکٹر سے سمرا کولے موسم دے زړه می چیس کلو تشوی ټول خوندې خراب کړو هیڅ خبر نه ده تاسو په آرام کې نه زه تاسو قدر منولا چای راوړم پتہ نشتہ سوکو سوک پدے وخرالا یارا چرتا دی دا خلق شیزی بی بی تا دا سنو ایسا تول دا سدہ مر پا خوب بودا دی زکل نا باہر والا رہیم کال پسی کال کو مسوک زمان کال نو چاہتای چرتا دی دا ٹول شیزی او سو تا زمان شکل تا گوری دا سامان اوچت کا دا کور خو ٹول بدل بدل شانتیخ کاری لارشا ٹولو تو آئی چه زر آغلیم باجی او صدر تو ہوئے ملوری خالات دا سی جوڑ شو چه بس تا سو ماتا دا ہوئی چه آخ جینے چرتا دی چه زمان ٹول کوری پر لرزان کردی چرتا نر آغلی دا سو غواری تا سو سوچ کردی ماتا خو لگو آئی کنا شیزی شیزی لوری لگا سخ واخلا او تاسو دلتا دا بستنی ولی دا ولاری تا زمان مافی غواری سو یاد انور را خطول انتظار که لرشی دا دیزینا باجی آقا سامان چرتا کیدم اوهو التا کیدم چه چرتا با دی مخ کی خودو خو التا خو گلروخ بی بی وسیگی التا خوی نشه میخواو دلی موری تاسو زمان کمرم آغی لور کلا نوالی پا کور که دا کمرو کمی دا زمان دا کمری خواه دا کمره که کی دا اوس لاړ شه کنه لاړم لاړم اوف خدایا دا سر روان دی کور کې یارا باجی تاسو دومره زر په دې نیمه شپه باندې رو را ولنې فلیټ راته ملو شو هغه کې رالم هاو دغه خو زه تپوس کوم چې دومره ایمرجنسی سوا ولې دا ایمرجنسی لگا دسو چې په ټول کور کې طوفان راغلی دی مانه تپوس کې چې څه چل شوی دی تاسو ته چا ویل چې دې کور کې طوفان راغلی گورا چه مور ما تا یا سا اوی یا را تو نوی تا تا سا لگی ما تا بلزن پتا نلگی ننه بچه ما خود تا نه هیس نندی پت کرده آخر داسی سشوی زمون کور که چه با جیلم و دومره تکلیف ورکو داسی سشویو یو زوان جان جینه را آغلی دو دلتو اسیگی او داغی پلار و داغی چند هولم را آغلی دلتا دیره دی او وی سشوی دی اغا ناروغه دا زور لیلاج کم پا علاج که او پا مینه که دیر فرق وی زیس ماشو منیم هر سن خبریم لیو نیش وی سا او تا ما تا دا ہوا یا چه تا دا زوبی سر دا وعدان انکار والے کڑی خخ شیزی تور شو سرامو کا سہر با بیا خبری کو اوہا پلیز گورا چه چا سر پا دی بارا کی حس خبری او نکلی تر سو پوری چه منگ مشورا نوی کڑی تا با مالا دا دی خبری جواب راکی چه پا زوبی کی سکا می دی ما کلی ویلی چه زوبی کی کمی دی غڑی رخ جی نہیں دا ہر سو چی دی چه زمو گورم چه دا سنگ جی نی دا چه زمان دا گل پشان تی رو رے لیوانی کڑی دی اوہا یا ما تا سوک دا زبس که کنا شیزی تا رامو که بچه سبا و گورو ٹیک دا سهار بی وینم چه سوک دا د دنیا والا نئے ڈاکٹر دے چه سهار وقتی کے خپل کلینک پرانستے دے دا ڈاکٹر سرا سرا یو انسان ہم یم او د انسانیت په وجا زما دا حق جوړیږي چې زما مسلې هم حل شي مطلب خپل علاج په خپله کوي د خپلو مسلو د حل لټولو کوشش کوم دا مسلې تاسو په خپله جوړې کړي چې تاسو غواړئ په یو دمې حل کولی شي تله شیزی باجی نه پیژنې شیزی باجی سو زما مشره خور لاور کې خپل کور والا سره اوسېږي بیګا دلته راغلې بیا خو د خوشحالۍ خبره ده
دا ته زکه وای چې هغه سره ملاو شوی نه ولی ډیر زوره وردا کې دی شي بیا به سره ضرور ملاویګم او د ډوډۍ په میز به ملاو شي زه شرطی اندوای مچی دا هغه به خاون سره زړه بداوی پته نشته دنیا عجیبه ده یا ته هغه ورځ خو د ګلونو ته خپل غم ویلو نن څه شوي دي لږ خفه شانوما خو ستاسو د خندا نه ډکه صحرا مې ولیده تازه شوم په خدای قسم چې خودکشۍ ته جوړ شوی وم هله مړه دي شي ستا دښمنان مړی هغه ګلرخ پرونه پوری زما مینه کې لیونی و نن فکر مکوئ کله کله دا حالات بدلی دی شي آو وای خو تاسو صحیح ولی ګلرخ پرون د ډاکټر خالد او حکیم صاحب په مخ کې ډیره بې عزتی کړې زما که ګوټو به وي ډوب به پکې مړوم زه ته زما بې وسۍ پورې خاندې زه به ولې په نورو پورې خاندم زما خو خپل حال داسې دی چې ځان پورې خندا راځي څه مطلب مطلب چې کوم کس ما د وړوکوالي نه خپل چنغل ګڼلو او د راروان وخت مجازي خو دی هغه د بل په زلفو کې بندیوان دی تاسو چرته ډاکټر خالد او ګلرخ طرف ته اشاره خو نه کوئ بخنه ما تاره تکلیف در کول نه غوښتل خو رښتیا دادی او ګلرخ هم ډاکټر صاحب سره ګلرخ اول په هغه مینه وه خو چې کله یې ما ته وکتل نو خپلې مینې قرباني ورکړه او د کور نه ووتله د دې مطلب دی موږ دواړه د یوې کښتۍ سواره یو کیدی شي او ښه نو تاسو څه غواړئ زه نه یم خبر نه که ګلرخ د خپلې مینې قرباني ورکړه او د ډاکټر خالد د ژوند نه لاړه شي نو تاسو ډاکټر خالد اوس ما سره نوره مینه نه کوي او تاسو هم هغه سره مینه نه کوئ ما ووی که نه چې ما د حالاتو سره بلدېدل زده کړي دي